مینه خورل ګلونه اوس په تالا باغچو کې پانی لټوم. سلامونه ستړي مشي زما یوټیوب چینل خبرونه ته خره خلاص قرمون دوستانو او قدرمنو لیدونکو مسافر ورونو زه داسې زړه راښکون کې زی تراغلی یم چې دلته ډیره خوږه شیرینی پیدا کیږي او دا خوږواله دی چې موږ دې زی ترا کش کړلو او دلته راغلو. دا د قرغیو ولسوالۍ چارباغ بازار دی چې مسافر ډیره غوښتنه کوله چې تاسو ورشئ او موږ ته د چارباغ بازار ښکلاګانې راوښیي او د دې په څنګ کې زلوبۍ زلوبۍ او خجورې د دې ډېرې زیاتې مشهورې دي چې د هیواد نه بهر هم لیږل کیږي او د دې په څنګ کې په وطن کې هم ډېر زیات مینهوال لري په کابل کې او په ننګرهار کې. او دا بازار دی تاسو راځئ چې زه دلته د زلوبۍ والا سره خبرې اترې وکړم د دې ژوند زندگی څنګه ده او سره د دې څومره خپل د ژوند نه خوشحاله دي او د چارباغ زلوبۍ ولې دونه مشهورې دي راځئ ملتیا مې وکړئ. دوستانو دا ګورئ تاسو چې چارباغ بازار کې مونږ یو د قرغیو ولسوالۍ دا نو وړه مونږ لاندې کړل او خواته زلوبۍ پخېږي او دلته خجورې پخېږي دا وړه چې دي خجورو تم لاندې کړل وړه ګورئ دلته چې وطني وړه دي ډېر ښایسته تر میده وړه دي ته ودرېږه دي پکې څه څه اضافه کړ دا به وایي ته ستړی مه شئ نوم دې څه دی؟ وحیدالله. وحیدالله جانه دې کې دې څه څه ګډ کړي وو او دا وړه دي څه ته آماده کړي دي څه به پخې پخې؟ دا به خیر خجورې پخه او دېږي مستې او هګې او مستې هګې غوړې ټول هر څه یې پکې اچولي دي. دا خو دې سمه خرچه پرې کړې ده څومره دې اچولي دي؟ یو وته دا هګې پکې اچوي یو ګردان مستې یو ګردان غوړې پکې اچوي نور هم داسې. دا چې هر ورځ تا دومره خوړلې ته به هم نامې خدای پړسېدلې وې ته څنګه ټنګ لري؟ نه موږ خو دومره نه خورو ځکه چې موږ څو ډوله خجورې برابرې دلته ډېر نو رقم په رقم راځي. کوم یو ډېر مزهدار دی دلته چې موږ هم ترې خوند واخلو؟ خو همدغه ډېر ښه مزهدار مې وګو ته. دا وړه وطني دي که بازاري دي؟ دا بازاري دي وطني دي فکر مې نه ده خو ترمیده دي. نو خجورې د کوم وړو نه ډېر ښه جوړېږي؟ د ترمیده تاجکي یو تاجکي ترمیده نه ډېرې ښې جوړېږي. جوار وړو نه هم جوړېږي خجورې؟ شاید تو جوړ بشي شاید. صحیح دی بل دغه کړی سره د نو دا وړي هلته بس خوشی کوي ازده مې کړل زه هم بس له خیره سره تکړه شوې مزه بم خجوري په خوامه مننه مننه مننه. راځي چې دا زلوبۍ سره خبرې وکړو. زلوبۍ والا سره زلوبۍ واخلی یاله زر زری واخلی چې خلاصيږي یخیږي اله ګرم زلوبۍ واخلی چې یخیږي. دا وګوره دوستانو زه هم شاګرد کړی یم هم دلته بس خبرونه ورته مخته وړم او هم را باندې کار کوي مجبوری مچ دا ګرم ګرم را وباسم او دا ځوانان ګرم ګرم واخلی او کورونو ته ویسي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړې په خیر خیر ته خو هم د زلوبۍ غو ډیر خوږ لګیږي. نوم دې څه دی؟ نوم می عطاوله دی. عطاوله څونه وخت کیږي چې زلوبۍ کاروبار کې پدی بازار کې ودار ته چې کاروبار څنګه دی؟ شکر الحمدلله ښه کاروبار روان دی. خټه ښه کش کې روان دی ماشاءالله. زم ستړی کړل ودار ته چې کلو په چودي من په چودي او دا وړې د چشینې جوړیږي. دا د دې زلوبۍ څنګه دي ډېرې زیاتې مشهورې دي د قرغیو بازار؟ د دې کلو خرڅو مونږ نوې روپۍ چاره کې ونی سل په یو مان شپږ سو روپۍ او د مشهورتي مونږ خپل خاص خالي بوره کارو ډېر ښایسته شی برابر وو. بس چارباغ زلوبۍ ډېر زیاتې مشهورې دي په داخل او بهر خورا مینوال لري او ډېرې زیاتې مشهورې دي چې کسان دلته راځي نوشجان کوي کورونو ته وړي او دوی هم په مینه او محبت سره جوړوي. فکر مو دی دا هم یو هنر دی یو مهارت دی. چارباغ ځوانان زیاتره دي سره ډېره زیاته مینه لري. دلته چې څوک دي نو ګرم ګرم سحر راځي دا کورونو ته وړي بیا چې مېلمانې راځي د ننګرهار نه د کابل نه یا د لرې ولایتونو نه د دې خاص اندغه زلوبۍ پرې خوري او نوش جان کوي. خته ویلې څونه وخت شو چې کار کوي؟ زما دغه شپږ اووه کاله کېږي. شپږ اووه کاله کېږي. څنګه دې سره بس مینه پیدا شوله او هنر دې پیدا کو
او دا راته وای چې څو د پیډر نو وسوځیدل څو ځلې دي ځان وسوځو څو ځلې دي ځلې وبې وسوځولې چې بل اخر ته وستا شولې د څه ډېر ډېر څه د دایمه خو زماده ماشومتوب نه د دې کسب سره ډېر شوق او علاقه او د ماشومتوب نه ماشومتوب نه مزه پنځم شپږم سم کېو مچ دا کار مې کوو او دا د دولسم ټولګي نه پاره شوې مزه ا زلوبې خپل څو دولت تاسو جوړوي او کابل ته املیږي کتنا اندغه چارباغ بازار کې مارکیټ لري او خلګي اخلي نه کابل ته کامې ته لغمان ته ډېر زیو ته مونږ لګم دا خارج ته مونږ لګلې راځل به والله دا خو به منې نو یې خارج ته مليږي دا مسلوبې څه کډې زیاتې مشهورې دي دوستانو چې خالص بوري نه مونږ جوړو او خالص شوده پکې شودیم پکې اچوي هو شیدیا چې شربت کې دا خو ډېر خرچه پرې کوي کنه تاسو شودیا مچوي د یو منولونه څونه جوړیږي دې جوړیږي و من ته من راز شوخه جوړیږي الله دا هډی کار دی نو بیا خو منم والو ورو راز ستړې شولم خانو دې یو من ورونه دې زیات جوړیږي او دې زیات جوړیږي ته ورځي 100 روپۍ پیدا کوي پکې شکر الحمدلله دې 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 نیمه کوي نه ما سره زام پیسو پس راغلې ټول ته قربان درور و دې دې ویلې چې زنو به یو خره دې نه خوان واخلې نو هر څه نه خوان واخلې زیاد شپ ډیر زیات مننه تی دلته بوی مول کړي ک خپل زلوبي هم خوري نو شجان کوي کله کله ترې نه هم خوندونه اخلي کنه کنه تا ته دا بوی رسیږي تی مول کړي نه کله کله خپل هم خورم دی باندې ډیر مینه ما چې ونه خورم طاقت مې نه راځي دی خي زلوبي باندې دا سړی د ماشوم توپ نه مینه کله چې دی دنیا ته راغلي دا پې مین شوې دی او دی هنر سره مینه پیدا شوې ده چې بل اخر دا وسګوري وستاز دی پو خو وستاز دی او دلته بس زلوبي کاروبار کې په چار باغ کې د قرغیو ولسوالۍ مرکز دی خلنو د ژوند غټه هيله او غټه موخه دي صدا غواړي چې د نړۍ په سطحه باندې او پیجندل شوي جلبي پزو سیږي او کنه نو غواړم ان شاء الله کله ته چې ته امکانات برابر شي کاناډا امریکا ته لا شل ته بام زلوبي پخه ان شاء الله کې دې امکان لري نو اول ته هم له خیره سپه پخې نو ان شاء الله چدارم مني به پخوم خدا دې ګوره چوت ټول ته کار کوم چې د افغانستان راغلې مو دا سي بشورتي اچلې دي پر دا خاصه شي پخوم وا دا خو دې بیا منم کوم ورځ خدا شین دي شو چې زلوبي دي چولې ترتنه تلا جوړه شوی نه دا شي ویلې دي خو دې ویلې چې رنگ دې تلا غوندې دې اورو ته نو اسه خدا تلا نن پارا او کنه پیسې پیدا کې پهلوا ده سه خوشاله دی وای مال پارا تلا ده دا وړا چې ترن تلا راوځي خا بیا خو دې منم ترن الوام نه ده جوړ شوی کوم ورځ ترن الوا لیټې ترن جوړ شوی نه سه خو غنه کوونو کنه هغه سه نه کې شیر او شاعری سره څنګه ټوک ټکالو سره خیمه خو سن اس سن اس پهلوان ته یګان مخ شیر او شاعری څو وړاندې کې زکه چې خو ډېر شوقي و استاد کاری ګوره نو هغه مونږ ته وړاندې کې مونږ هغه ته وړاندې او دې ته وای ګوره مینا محبت شاګرد و استاد ته نو بیا خو دې منه متزې او شیر یو لګه زمزمه ټوک او شیشه چې مونږ هم تری خوند واخلو کاکا څه کې مونږ ونه سوځي ګوره ها یار دې شیر خو نه دې خونه کېږي او شی هو پهلوان اجازه ورته وکنه پهلوان اجازت دی وای وروره ټول ټول اجازه دی ورځه یو شعر ته وایا د سلګ زرا میزه دو بند میزه دی بس دو بند وای لګ زرا په احساس او په مینی وای مکه وا خوبونه د جانان په نرمغیګه کې مکه وا خوبونه د جانان په نرمغیګه کې پام کوا هرې سبیا باندې درځي خوبونه وای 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 پام کو چې زلوبې سره عادت نشي که زلوبې سره عادت شولې نو بیا به همیشه دې ځای راځي بابا سره مشي السلام علیکم څنګه خیر جوړ خیر خیر د قرار ما ته خو ته خنخ کاری ګور د زلوبې په سړي څمڅر هغه سره رات شي کېده دا خو کاروبار ده کنه کاروبار ده ماس کولې شوقي دلته نوش جان کې نوم دې څه دې فضل حق فضل حق ورس کې څومره نه خرڅه زه خو تاغه نو شاګرد مې نن راغلم دلته زما خو نن شاګردي هو تنان دان نن ورځ دي دا وس کله کله چوزګار شو دي دوستان نو ورځ دي خو ته راځو کنه دو خاطه د شوق ناراضي ورڅخه بیا پیسې تر نه اخلي ک زلوبې تر نه دا یو شوق دی یو سات تیرو یو سات تیرې بیا خو دې منه څنګه خپل هم خوري نو شجان کې کنه دا خو زمو هر وخت مخ په نو په خدمت کې دي دا هر وخت تاسو په خدمت کې دي بیا خو دې منه منه وستا سو کولای شي چې راشي او د دغه ځای کې کیا ران ملګری دوستان ولري د چار باغ د چار باغ د غزلوبې اخري او تر نه خوندونه واخلي
دا مشر سره به خبرې اترې وکم چې دا څنګه خپل کسب خپل کار ناراضي دی او کنه هرمن دوستانو پهلوانو د دې ځای مشر دی ګورې چې خزانه دار انده دی مونږ د خزانه دار سره له خبرې اترې وکړو چې خزانه دار څنګه دی صحت څنګه دی ګرمې زلوبۍ مرته پخېږي او د دې په څنګ کې ورته خجور هم پخېږي نو دا چې خوشحاله نه اوسېږي نور به څوک خوشحاله اوسېږي خوندونه خوندونه هره خوا ته خواږه او د دې په څنګ کې پیسې ټولې دې څخه راځي سلامونه ستړی مه شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستاسو ښکلی نوم او دا راته ووایي چې څنګه د چارباغ دا زلوبۍ داسې مشهوره دي زمانو امجان دے لغمان چار باغ رسیدن کے ماں اور ان شاء اللہ زم کار بھی خیسا کار رہے صفائی دے بگ اخلاص کو ایمانداری کو بگی او ایمان دی برکت شا در اتو چ من چو ور کوی او چو من د ورز خرچے من ور کو شپک سو کلا سای گورو سی سراجی زم فقیر سو یگن نو گزارا کو او عام خوشپک سو روپے دے من کلو نئی روپے دے او بس ان شاء اللہ پنځل اسمان شلمن ان شاء الله ورځي وزي ماشاءالله پنځل اسمان او شلمن د خزانه چیرته د چیزی وګورم دواړي نیمای کو کنه لګ زره د مخامخ برو دی اوروره خدمت کی دی جار د شو مدد نو خپل زګه خوندونه تر نخلې زلوبې سره نو چین او شجان کې شو دین او شجان کې ولا دواړي بس برابر شو هفته کې موږ غل روس یو برنامه لرو چې کله پنیر کله شو دی او کله بس چای او بس زلوبې خورو اورز کی پونه کی یو زلی خوری کنه هر اورز نه جمعه کی یو زلی غلیس لرو جمعه کی یو زلی لگا پنیر یا جلوی یا شوری لگا سی بنام لرو نو ترنا خوندو نه خله استادان څنګه دی تکړه دی ماشاءالله بس دی پخخه کار کوم گو په خوخه باندې کار کوم گو ټول خوري ملته او بالکل نو تا باندې چې دا وی لګیږي ته به اندو موړ کړی نو زکه دی ورته اشتیانه کی پونه کی یو زلی خوري نه نه سلام شي مشه من خوره او مشه او ډیر زیات تمنا کور ودان پیغام دې سره ځوانانو ته هیوادوالو ته مسافر دې دم غړي ګوري مسافر او ته څه پیغام لري زما دغه پیغام د شیواد افغانستان نګرار لغمان نه دی کابل نه دی چارباغ ته شکر وایي ورودی مال واخی او موږ ورو تاسو په خدمت کې ان شاء الله او مسافر ورو په خله خیره شي خپل وطن دی جوړ کی پر دې وطن ټول جوړ کو او ری شي دا ګرم ګرم زلوبې دې نو زلوبې له خیره اخري چارباغ خونته واخلی ورو موږ خدمت کې ورو را امش او مال خیر اسمه